سنته إلى يوم الدين أجمعين. وبعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال الله تبارك وتعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. صدق الله العظيم. پرون د تاسو په خدمت کې ما هغه عوامل ذکر کړل چې د هغې له وجې نه اسلامي امت او مسلمانان یو وخت کې پیاوړي وو، غښتلي وو، قوي وو، فاتحین وو. او بیا هم دا خبره وکوله چې دغه معنوي عوامل غرب او غربي مستشرقینو تشخیص کړل او بیا یې د هغو د له منځه وړلو دپاره او د هغو په ځای د نورو مفاهیمو او نورو نظریاتو د خپرولو دپاره مټې راونغاړلې. هغه مفاهیم پرون ما د تاسو په خدمت کې څو دانې یاد کړي وو؟ 5. اول څه شی وو؟ شریعت. د شریعت مقابل کې دوی څه شی راوړه؟ سیکولرزم. دویم څه شی وو؟ اسلامي حکومت. د اسلامي حکومت نه مراد ما دا نه دی چې یو څوک د هر ډول حکومت جوړ کړي نو د باندې اسلامي حکومت کېږي، نه، یعنې د اسلام نظام حکم. اسلام مسلمانانو ته څنګه د سیاست او د نظام حکم یو منهج وړاندې کړی، دغه په ځای څه شی راوړ؟ دیموکراسي. درېیم څه شی وو؟ د امت وحدت. او د امت د وحدت په ځای څه شی رایج کړل؟ نشنلزم، قومیت. او څلورم څه شی وو؟ اسلامي اخلاق. او د اسلامي اخلاقو په ځای باندې څه شی رایج کړل؟ لیبرالیزم یا ازادي. او پنځم څه شی وو؟ شرقي احساس یا شرقي امتیاز. د هغه په ځای باندې څه شی رایج کړل؟ ویسټرنایزیشن، غربیت یا ګلوبلایزیشن، نړیوالتوب. نو د دغو مفاهیمو په تفصیل کې نن د تاسو په خدمت کې زه سیکولرزم معرفي کوم درته چې د سیکولرزم دا څه شی، سیکولرزم وایي څه شي ته، او بیا د سیکولرزم هغه حقیقت او واقعیت یې څه شی ده. کله کله د یو شي تعریف یو ډول وشي خو د واقعیت بل ډول خلک راویستلی. د سیکولرزم چېرته او ولې منځته راغی، په کومه خاوره کې، کوم ځای کې راوزېږېده، کوم ځای کې وغوړېده، خپور شو، کوم ځای کې ایجاد شو او څنګه منځته راغی، ولې. تر هغې وروسته بیا انشاءالله په دې موضوع باندې خبره کوو چې د سیکولرزم په اسلامي نړۍ باندې څه وکړل، مسلمانانو نه څه واخیستل او مسلمانانو ته یې څه ورکړل. او بله خبره بیا دا وه چې سیکولرزم په افغانستان کې څونه رګونه او ریښې لري، څونه تاریخي قدامت لري. په افغانستان کې سیکولر ذهنیت او سیکولر فکر څه وکول، په کومه سترګه باید ورته وکتلی شي او څه ډول موقف یې په وړاندې ونیولی شي. اوس راځئ ورونو دې ته چې دغه د سیکولرزم تعریف د تاسو په خدمت کې عرض کړمه. سیکولرزم څه شی ده؟ تعریف یې څه شی ده؟ په لغت کې څه شته وایي، په اصطلاح کې څه شته وایي. په عربۍ کې سیکولرزم په علمانیت باندې مسیحیانو ترجمه کړی دی. کله کله به تاسو په کتابونو کې د علمانیت او د علماني ټکی اورئ، علماني یا علمانیت. خو دا یوه غلطه او دوکه ورکوونکې ترجمه ده چې د لبنان مسیحیانو ترجمه کړې ده، او د دې خپله معنا ده لا دینیت. دین ته په ژوند کې، حکومت کې، په نظام کې ځای نه ورکوي. اول د دین وینه که وي نو د یو چا په ضمیر کې دې وي، بیرون د په ژوند کې د هغه اثر نه د ده په اجتماعي ژوند کې، نه د ده په انفرادي ژوند کې وي.
نه د دې ټولنې په اجتماعي ژوند کې وي. په بل عبارت باندې سیکولرزم په دین نه ولاړ ژوند او نظام ته ویلی کېږي. په دین نه ولاړ ژوند او نظام. که نو چې په دین نه وي ولاړ په څه شي به درېږي دا نظام او دغه فلسفه؟ دا فلسفه به درېږي په دوه شیانو باندې. یو به درېږي دا په وضعي علم باندې. وضعي علم هغه ته وایي چې انسانانو په خپله جوړ کړی دی، هغې فارمولې یې ترتیب کړي دي. علم په دوه ډوله دی. یو دی د وحي علم، آسماني علم. له آسمان نه الله کتابونه را نازل کړي دي او خلقو ته یې علم نازل کړی. یو هغه علم دی چې خلکو د خپلو تجربو په نتیجه کې جوړ کړی دی. علم په څو ډوله دی؟ دوه ډوله. یو دی وحي علم او یو دی وضعي علم. وحي علم هغه دی چې هغه د اسمان نه راغلی دی، کله د تورات په شکل کې، کله د انجیل په شکل کې، کله د ابراهیم علیه السلام او د نور انبیاو د صحفو په شکل کې، کله د قرآن په شکل کې، کله د سلامت پاتې دی لکه قرآن، او کله د هغه تحریف شوی دی لکه د نورو پخوانیو کتابونو صحیفو. نو سیکولرزم وایي چې وحي علم ته او وحي قوانینو ته، وحي ته، دې ته په ژوند کې په حکومت کې ځای نشته. نو ولاړ به څه شي باندې وي دغه نظام؟ په کومه فلسفه باندې به ولاړ وي؟ وایي دا به په وضعي علم ولاړه وي. د موږ د تجربې نه چې کوم شیان راوتلي دي په هغې باندې به ولاړه وي، په هغه علم باندې. او دویم شی دا چې دا به په عقل باندې ولاړه وي. که عقل یو شي ته سم ویلې هغه سم کار ده، او که عقل یو شي ته غلط ویلې هغه غلط کار. حاکم او حکم به څوک وي؟ عقل به وي. څوک به وي؟ عقل. عقل که یو شي ته سم ویلې، د تا عقل درته ویل دا سم کار ده نو هغه سم ده. که د عقل درته ویل دا ناسم ده هغه ناسم ده. دا نه چې وحي درته ویل دا سم ده، که څه هم د تا په عقل نه برابرېده هغه به کوي. نو د ژوند د تعلیم، د نظام او د قوانینو بنسټ به وي انساني عقل او انساني علم. انساني عقل او انساني علم چې انسانانو په خپله جوړ کړی دی، دې ته به دوی رجوع کوي، وحي ته به رجوع نه کوي. دا چې ولې دوی د وحي نه دونه تښتي، د دې بیا سبب درته وایم. هغه بیا دا چې سیکولرزم چېرته وزېږېده او ولې وزېږېد، څنګه منځته راغی، په دې کې بیا د دوی دا علت درته وایم چې ولې دوی د وحي نه تښتي، د وحي نه ویره لري. په قاموسونو کې په ډکشنریو کې لیکي چې سیکولرزم هغه نظام او د ژوند د بڼې ته وایي چې هغه په وحي باندې نه وي ولاړ، بلکې هغه په عقل باندې ولاړ وي او د انسانانو د خپلو مصالحو په بنیاد باندې ولاړ وي. چې څه شی انسانان ښه ګڼي هغه ښه ده، او چې انسانان څه بد ګڼي هغه بد ده. نه ده چې الله څه ښه ګڼي د دوی دپاره هغه به ښه وي، او چې الله د دوی دپاره څه بد ګڼي هغه به بد وي. دوی نه، دې سره د الله کار نشته. اوس راځي دې ته چې دغه سیکولرزم د الله په رابطه باندې څه تصور لري، ولا د اله په رابطه باندې څه تصور لري. سیکولرزم د سیکولرزم بنسټ ایښودونکي اروپایي معاصر فیلسوفان دي چې د نن نه 2-3 کاله مخکې هغوی د دې دپاره زمینه سازي کړې وه، او بیا د فرانسې د انقلاب چې د 1909 کال کې قایم شو منځته راغی، هلته بیا د دغو اروپایي فیلسوفانو نظریاتو نتیجه د اروپا د انقلاب په شکل کې ښکاره شو چې بیا هلته یو سیکولر حکومت قایم شو په 1909 کې. اوس هغه فیلسوفان چې د سیکولرزم دپاره یې زمینه سازي کړې ده او د دې دپاره یې ذهن سازي کړې ده، د دې دپاره یې قواعد او ضوابط جوړ کړي دي،
او له دې نه یو مذهب جوړ کړی ده، هغوی د الله په باره کې څه تصور لري؟ د سیکولرزم فیلسوفان د الله په باره کې په دوه ډلو ویشل شوي دي. یوه ډله وایي الله نشته بیخي، او دا هر څه د یو تصادف په نتیجه کې رامنځته شوي دي، او دا د الله او د دین او د پیغمبر او د دې شان تصور دا انسانانو په خپله جوړ کړی دی، د خلکو نه د مال د ترټلو، د پیسو د ګټلو، د چا د ویرولو، په چا باندې د خپل معنوي حاکمیت د قایمولو په نیت باندې، چې بعینه همدغه نظریه د کمونستانو ده. کمونستانو هم ځان ته څه ویلي؟ سیکولر ډیموکراتان یې ویلي ځان ته، هغوی هم خپل ګوند ته او خپل نظام ته ډیموکراتیک ګوند ویلي. دا باید تاسو په پام کې ولرئ چې دا سیکولرزم د ډیموکراسۍ عقیده ده، د ډیموکراسۍ وینه ده. ډیموکراسي یو جسم ده، سیکولرزم پکې وینه ده. که دا وینه پکې وه نو هغه جسم ژوندی ده، که نه هغه جسم مړه دی. نو دا دواړه سره تلازم لري، یو له بل سره نښتي دي، یو له بل نه نه بېلېږي. یوه ډله وایي الله نشته، یوه ډله وایي چې الله شته، خو له ځمکې له انسان سره کار نشته. الله شته، د انسان سره یې کار نشته، انسان د الله تعالی مسؤلیت نه لري، او انسان ته سره لېږلي هم نه دي چې دا به کوې دا به نه کوې. د الله نفس وجود مني، هغه هم په دغه تصور نه کې اسلام وړاندې کړی دی. څوک د مسیحیت په شکل کې مني، څوک د یهودیت په شکل کې مني، څوک د یو بل خرافي په شکل کې مني، خو د الله وجود شته. نور نه له انسان سره کار شته، نه له قانون سره کار شته، نه له حلال و حرام سره کار شته، نه له حساب و کتاب سره کار شته، نه چا ته تقدیر ټاکلی ده، نه دا دنیا او دا کون او مکان دا هر څه د ده د تقدیر مطابق روان دي. نه وایي دا د دې سره د الله کار نشته ده. که چې کار یې نشته ده نو بیا به دا شیان څوک چلوي؟ دا به موږ په خپل ذهن جوړوو. دا د دنیا قوانین او د انساني ژوند ضوابط دا هر څه به موږ په خپل ذهن جوړوو. د الله دې سره کار نشته. او که څوک خامخا په زوره موږ باندې د اله تصور او نظریه په قانون او په نظام کې په موږ مسلطوي، هغه باید له منځه یوسي. که مسیحي وي هم له منځه وړو، که مسلمان وي هم له منځه وړو. په مسیحیت باندې توبه وویستله، په 1909 کال کې په مسیحیت باندې توبه وویستله، او مسیحیت دا ورته اعلان کړه چې نور د کلیسا د چرچ له ژوند سره، له نظام سره، له قانون سره، له سیاست سره، له سولې او جنګ سره، له حرام و حلال سره د چرچ د مسیحیت نور کار سره نشته ده. د دریو شیانو کې به موږ تاسو سره غرض لرو، یو دا چې موږ به موږ در باندې ږدو، که نوم یې ښوده نو موږ ته راځي، ښه نوم به در باندې ږدو، چرچ والا دا ورته ویل. او چې مړه کېدی نو بیا به موږ جنازه در باندې کوو، ښخوو به. هغه ته بس صحیح ده. او نکاح به موږ در دا درې شیانې سره ومنل. جزاکم الله. په درې شیانو کې تاسو موږ ته رجوع کوئ، بلکې هغه مسیحیت دا نه ورته وایي، خلکو ورته وویل چې په دې درې شیانو کې به موږ تاسو ته رجوع کوو: د نامه او د مسیحي کولو ځینې رسومات، د نکاح او د مرګ په مراسمو کې. نور د ژوند چې څومره ډګرونه دي، که هغه سیاسي دي، که هغه اخلاقي دي، که هغه اجتماعي دي، که هغه اقتصادي دي، که هغه معنوي روحي دي، که هر څه دي، په دې کې د تا کار نشته، په دې کې د الله کار نشته، په دې کې د پیغمبر کار نشته، په دې کې د وحي کار نشته. دا زموږ خپل کار دی چې څه شي ته موږ حلال ویلي هغه حلال، چې څه شي ته موږ حرام ویلي هغه حرام. نو ځکه خو د دې علمي ترجمه دا ده لا دینیت، بې دیني. تاسو د اکسفورډ ډکشنري وګورئ، هغه کې همدغه مفاهیم درته وایي. یو شی سیکولرایزه کول، وایي د چرچ تسلط د یو شي نه لرې کول. چرچ کلیسا ته وایي انګریزۍ کې. د چرچ یا د کلیسا یا د دین، د مسیحي دین او یا د هر دین تسلط د یو شي نه، د نظام نه، د هر شي نه لرې کول، دا سیکولریزه کول دي. یو شی سیکولر کول.
او سیکولرزم د دغو شیانو نه لرېوالی او دو ته په ژوند کې ځای نه ورکول. نو اوس راځو د سیکولرزم واقعیت ته. د سیکولرزم واقعیت څه شي ده؟ د سیکولرزم واقعیت دا دی چې د اله په ضد د بغاوت اعلان، یا د اله اصلا نه منل، او یا د اله یوازې محض وجود یې منل، نور اله بېواکه کول، الله بېواکه کول، نعوذ بالله، چې هیڅ شي سره د کار نشته، نه د حلال سره شته، نه له حرام سره، نه له قانون سره، نه له نظام سره. یو د ژوند چې څونه برخې دي، د حکومت چې څونه برخې دي، دې سره د کار نشته. په ځینې شیانو چې موږ خپله درته رجوع کوو، نور د تا د دین، د تا د پیغمبر، د تا د کتاب، د تا د ضوابطو، د لوایحو زموږ سره کار او غرض نشته. او که څوک یې خامخا په موږ تحمیلوي، موږ د هغه سره جنګېږو، هغه به له منځه وړو. نو د اله په خلاف د بغاوت اعلان او د الله بېواکه کول، دې ته وایي سیکولرزم. دا چې ولې دوی داسې وکړه، دا به وروسته درته وایم، خو دا هغه لغوي معناګانې دي او د دې هغه حقیقت دی. اوس راځو دې ته چې دغه د قوانین جوړولو او د حاکمیت حق دا ده د چا؟ په انسانانو باندې د حاکمیت حق دا د چا ده؟ دا د انسان خپله ده او که دا ورباندې د الله ده. په انسان باندې د انسان حاکم شي، حاکمیت ولري، انسان دې ورته قواعد او ضوابط جوړوي، او که الله دې ورته جوړوي. سیکولرزم وایي چې انسان دې خپله جوړوي، د الله غرض نشته ورسره. خو دا مردوده عقیده ده په دوو وجهو، په دوو دلیلونو، یو د شرع د وجه نه او یو د عقل د وجه نه. راځئ اوله تاسو ته د عقل د وجه نه یو مثال د تاسو په خدمت کې عرض کړم. هغه دا چې ولې د عقل د وجه نه دا مردوده ده. سیکولرستان هم یوه زیاته برخه یې په دې عقیده باندې دي، هغه چې الله اصلا نه مني هغه لږ دي، چې الله مني هغه دا هم ورسره مني چې د دې کون خالق ده الله، د دې ځمکې او اسمانو د دې هر څه خالق الله ده. دا دویمه ډله یې دا یې ورسره مني چې دا الله پیدا کړي دي، خو قانون یې پکې نه ده لاګو کړی، قانون یې پکې نه ده چلولی، او نه یې د دې لپاره څه قانون رالیږلی دی. د عقل له نظامه دا ولې مردوده ده؟ ځکه مردوده ده. مثال تاسو ته وایم چې دغه قاري صاحب یو کور جوړ کړه، دا قاري صاحب زلمی شو ځان ته کور جوړ کړه. په دې مثال ته ما سره متوجه شي. دیوالونه یې جوړ کړه، د چت جوړ کړه، کوټه یې جوړه کړه، د فرش ګرد پکې جوړ کړه، خواري یې څو کاله وویستله، مزدوري یې وکوله، تنخوا یې راټوله کړه، قرض یې پورې راواخېسته، ځان ته یې کور جوړ کړه. چې کور یې جوړ کړه، نو بیا یې چېرته یو ښه خاندان کې ځان ته یوه ښه ګلالۍ ښځه وکتله، هغه یې بیا واده کړه. چې واده یې کړه، بیا یې بچیان شو، بیا یې لوڼې شوې، زامن یې شو، ښځه یې شوه، زندګي یې شوه، واخسته یې شو، کور یې شو، موټر یې شو، هر شی چې دا ټول هر څه ده په خپلې خوارۍ باندې وګټل. چا ورته ورکړي نه دي په خیرات، په خپلې خوارۍ باندې یې وګټل. طبیعي طور خلک همداسې کوي که نه کوي؟ همداسې کوي که نه؟ نو اوس چې دې قاري صاحب دا ټول خاندان جوړ کړه، دغه سړی ورته راځي اوس دی ورته وایي چې قاري صاحب کور خو تا جوړ کړ، ښځه خو تا وکوله، لوڼې خو دې تا پېغلې شوې، زامن خو دې تا شوه، هر شی تا برابر کړه، خو ګوره قانون در کې دما چلېږي، تا ښځه به هم زما خبره مني، تا لور به هم زما خبره مني، ته به هم زما خبره مني. په دې کوټه کې چې زه څه وخت ننوځم زما به زړه وي، چې څه وخت راوځم زما به زړه وي، چې څوک راولم، چې څوک بیایم، چې څه خرڅوم، څه اخلم، څه ورانوم، څه ودانوم، هر شی چې په دې کور کې کومه دا به زما وځي. دا معقوله ده که نه ده معقوله؟ نه ده معقوله که نه؟ دا یې مني ورسره، څوک یې مني؟ مسلمان یې مني، کافر یې مني، هندي یې مني، یهودا یې مني، لیونی یې مني، چې د لیوني په لاس کې یو شی وي او ته ورته وایې چې دا به اوس ما ته راکوې، هوښیار خو نه لیونی نه یې مني که نه؟ نه یې مني،
که مني پکار ده چې ومني پکار ده چې ومني نه ده پکار کنه چې ومني ځکه چې کور د ده ده ښځه د ده ده لوڼه د ده دي غلامان د ده دي خدمتګاران پکې د ده دي باغ و بوستان پکې د ده ده نو خو خبره ده چې د چا چلېږي د ده دې چلېږي که د هغه بل نه چلېږي د ده دې چلېږي ځکه دا هر څه ده میسر کړي دي ده موجود کړي دي ده راټول کړي دي ده منظم کړي دي د ده په باندې خرچه شوې ده په باندې د ده د حاکمیت د ده باندې کوي چې هغه بل چا دي وي د ده دي وي اوس ولله المثل الاعلى چې الله لوی شان دی الله ته څوک مثالونه نشي بیانولی